پیخبر نوتھیہ او گلبرگ کې روان ناروا لوډ شیډنګ خلاف د ځایي خلکو احتجاج روان دی او د بجلی بلونه یې سوځولي. مظاهرچیانو ایف سی چوک هر قسمه ټرافیک لپاره بند کړی او صوبایي حکومت خلاف سخت ناراضي روانه ده. احتجاج په اړه تفصیل اخلو د خپل همکار شبیر شاه نه. جی سید شبیر شاه، تفصیلات مو خبر کړئ. بالکل نور، باب خلاف پورے مظاہرے روان دی عمدہ کشا پہ خبر کے ہوں مائر روز چرے دا مظاہرے روان دی نن چرے دا نوتھیہ او دا گلبرگ خلق کی دی اگر دا ناراوا لوڈ شیڈنگ خلاف چرے ایس سی چوک تراغوتی دی بہار او صدر ایس سی چوک چکم اہم شارہ دے ہم مکمل طور پر ٹریفک لپارے بند کر دے او مہم تردان چی خپل دا علاقی بلو نہ ہوں دی سوزہ بلی دی درزه درې ورځې وړاندې چې دوران پور کې خلکو سوځولي او هغې نه پس دوی جرمانه میخې وو چې څوک به بل جمع کوي نو هغه به لس لکه روپۍ جرمانه به جمع کوي. نو نن هم مکه شان کار وشو چې نن بیا دي خلک چې دي راغونډ شوي دي او مکمل توګه باندې د بلونه چې دي هغه سوځولي دي. د مظاهرچیانو وینا وه چې صوبایي حکومت چې دی هغه د پیسکو نه کم از کم پوښتنه وکړي، وفاقي حکومت پیسکو نه پوښتنه وکړي چې کم علاقو کې ریکوري 100% دی، هلته ولې ناروا لوډ شیډنګ روان دی. دوی وعدې خلاف پیسکو خلاف شدید نعرابازی هم وکړه. زه تاسو دې والد سره دا وایم چې دوی چې کم دي خلکو وینا وه چې هغې کسې ور کوارټر فیډر، نوتھیہ فیډر او گلبرگ فیډر دا درې فیډر چې دي د وجه نه ډېر زیات دا ایشوز دي او متواتر بجلی لگ سات لپاره راضی ہو گیا جو دو درې درې گھنٹے بجلی نه وي اور ٹرپنگ نه وجه نه چې دې دې قیمتي سامان نه چې کم مشینری دا هغه هم سدي کړی. ډېره مننه سید شبیر شاه تفصیلات لپاره.